السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو دوستانو موقع دا اٹک مخامخ خاریه ده 56 کنال دی ٹھیک شو جی او فائنل بکیږي ان شاء الله تعالی د نیر دوبو دلاندې په 5.5 لک روپے و کنال کیږي او مخکې د لار بند شپول مول دی کورونه دي دې طرف ته نو د سپی می پکې غاپی نو نظم دن د روډ نه درته ویډیو جوړوم صحیح شو او اللهم پنی کی مل شاہ پا 5.5 لاکھ روپے وانے با فائنل کنال کی گی ڈیمانڈ چے کئی 56 کنال خیستا غنم دا نیر دو بو دلان دے او دا بجلائی کنیکشن موجود گیس موجود صحیح شو جی ہر یو شے موجود دا والی سرویس لار دا سے پخلار کنا دا مین جیٹی نا چے کمارا لو کنا تقریباً 1.5 کلومیٹر دن نرا لو ہاں دا او گو رئی دے دا سرے پول دا سے دا سے تلیو ہاں دا 56 کنال دی ہاں او دا سے ظاہر ہے کہنا چھے بلکل دا خانہ ہے ظاہر ہے دا خانہ ہے ہاں ماشاءاللہ دیر زبردست او دو مالکان ہاں کمپیوٹرائز انتقال دا موکے انتقال دو مالکان او شپک 500 کنال دا او خبر پکی نیشتے ماشاءاللہ ہاں دا سے ظاہر ہے کہنا چھے بلکل توبہ چیزو ہاں پیسو والا ملگری کنا نو طول عمر با خوشحالی دا خیر سارا دیر خول زاره بلکل پلین تختا خا پا سرویس موجود ٹھیک دا جی داو گو رئی شپاک 500 کنالا خا بلکل پلین یو تختا یو پیس خا نو زید زان خیل ساته ویڈیو خام خاو گو رئی رابطاو کئی با 0332-77-77-111 بانده انتقال ده 5.5 لاکھ روپے بانده با فائنل کی گی کمپیوٹرائز انتقال ده مالکانان دو دی اٹک بازار نه تقریبا 10 کلومیٹر دانه نرالو او ډیر خوله ځای لري مخامخ بادای ته وګورئ دا ور سره کلی شو په دې کلی کې جمعات سوری ډسپنسری سکول هر یو شی اویلیبل ده دا وګورئ د الله په امان کې شی ټول خان